السلام علیکم ویلکم ټو انټیلیجکس د لیکچر کې موږ په بټنز باندې خبره کوو په فلټر کې چې بټنز څنګه یوز کیږي نو بټن چې دی نورمالي څه اکشن پرفارم کول لپاره یوز کیږي لکه لیټ سپوز تاسو چېرته ساين اپ کوئ یا لاګ ان کیږي نو دا ځای کې موږ بټن پریس کوو او دا غي نه کار اخلو نو فلټر کې موږ سره حاضر سات درې قسم بټنز دي یو ټیکسټ بټن دا یو الیویټډ بټن دا او یو آوټلاینډ بټن دا ټیکسټ بټن زیاتر پر ډایلاګز وغیرہ کې یوز کیږي او الیویټډ بټنز زیاتر فارمز وغیرہ کې یوز کیږي او دا شانتي آوټلاین بټنز هم تاسو په فارم کې یوز کولای شئ نن سبا ریسنت کرنٹلی چې دا درې بټن یوز کیږي د نمخ کې تقریبا موږ سره دا درې بټن وی فلیټ بټن ریزډ بټن او آوټلاین بټن خو کدا تاسو سره چې زوړ کوډ وي د فلټر په خوانینو پای کې دا درې بټن دا اوس ډیپریکیټ شوی دي مطلب دا اوس نن سبا دا نه یوز کیږي نن سبا موږ په دې درو بټنو باندې کار کوو نو زه راځم اپ طرف ته او د ځکه ما الریډي یو اپ جوړ کړی دی موږ سره مین دی او په مین کې موږ دا بټنز ډیمو سکرین ورته ایز ا هوم سکرین خولې دی او په دې کې حاضر سات موږ سره پیډینګ دی او په پیډینګ کې کالم دی او کالم چې دی نو امټي دی مطلب دا چې کوم تاسو د سکرین ښکاري دی کې حاضر سات اسم نشته نو زه راځم په دې کې چې دی یو ټیکسټ بټن اخلم ټیکسټ بټن نو په ټیکسټ بټن کې دوه شیزونه ریکوایرډ دي یو آن پریسډ ریکوایرډ دی دا فنکشن غواړي او یو چې دی چایلډ چې دی اگر ریکوایرډ دی که دا زه کلیک کوم نو دی کې یو آن پریسډ ضروری دی او بل چایلډ ضروری دی نو آن پریسډ ته چې کوم دی ته موږ یو فنکشن پاس کوو مطلب چې بټن پریس شي ته په کوم فنکشن پرفارم کولو غواړي د لپاره به د ځکه کوډ لیکي او چایلډ چې کوم نو دا نورمال نیم سره ټیکسټ وی لکه لیټ سپوز مولی کولو په دی کې کلیک می اوس که دا دغه سیف کم دا به هارت ریلوډ شي او مونږ ته به دې ځکه دا ټیکسټ بټن چې دا به ښکاري شي نو دا تاسو ښکاري دی ځکه دا کلیک می رالو دا چې زه پریس کوم په دې کې دا ریپل افیکټ هم راځي او دا هم سره ټیکسټ بټن دا دا شانتي بیا هم سره بل بټن چې دا نو هغه دا الیویټډ بټن او په دې کې هم یو آن پریسډ ضروری دی دا به فنکشن غواړي او بل موږ سره چایلډ ضروری دی او دا به هم زه ټیکسټ والم او لیټ سپوز دی کې مو لیکل لاګ ان یا لیټ سپوز دا به شي د سبمټ لپاره او چونګه دا ټیکسټ باندې چینج کیږي په فیوچر کې نو دا موږ څه کوو دا دې سرونګه کانست ولیکو د دې مطلب دا دی چې دا کمپایل ټایم یو کانستنٹ ویلیو ده او دا به زه کنټرول الټ ال کما نو دا به الټ کمانډ ال په میک باندې نو دا به لک فارمیټ شو موږ ته به آوټپوټ خطرې کې سره کوي دا اوس ما سیف کو هارت ریلوډ مې کو نو دا موږ تر سبمټ بټن دی ځکه ښکاری نو ټیکسټ بټن کې جست ټیکسټ ښکاری او په دې کې موږ سره باقاعده دا بیک ګراوند او موږ سره دا ټیکسټ ښکاری نو دا الیویټډ بټن دا په دې کې دا ریپل افیکټ هم راځي او دی لا یو الیویشن هم دې ته ملو شي دنه پس چې کومه بټن ده نو هغه ته ویلی شي آوټلاینډ بټن وګورئ دا آوټلاین چې دلته کراس کړی د ځکه چې دا ډیپریکیټ شوی دی کې ډی نشته دا جست آوټلاین دی او دا آوټلاینډ بټن ده نو دا ما ډبل کلیک کو او د ځکه یو سره آن پریسډ پکار دی او بل سره په چایلډ کې به موږ والو کانست ټیکسټ او په دې کې به زه واخلم لیټ سپوز لاګ ان او د ځکه به یو کاما واچو او په اند کې به یو کاما واچو او الټ کمانډ ال به کوم دا موږ سره فارمیټ شي اوس که دا زه سیف کوم نو موږ سره دا آوټلاینډ بټن راله دی ځکه تاسو ګورئ چې د لاګین ګیر چاپیره دا یو آوټلاین شانتي راغی جوړ دی نو دا درې بټنز نورمال موږ یوز کوو اوس که زه غواړم چې دی کې زه دا دغه چینج کوم دا ټیکسټ کلر د دې چینج کوم یا لیټ سپوز د سبمټ کې دا بیک ګراوند چینج کوم ټیکسټ چینج کوم دا سره دا بارډر چینج کوم نو د دې طرف ته راځو د لپاره چې کوم دی ټیکسټ بټن د لپاره موږ د سټایل ډیفاین کوو سټایل او سټایل کې به لیکو چې کوم د بټن دا ټایپ دی ټیکسټ بټن ډاټ سټایل فرام اوس په دې کې د نو ورته دا خولي شو لګ لیټ سپوز دی ته مو وی پرایمري نو پرایمري چې کوم دی د موږ کلر خيو دا تاسو کته شي دا نه ټایپ د دې کلر دی نو که زه دې ځکه لیکم چې colors.deep orange or there's a command s comma
نو دې سره تاسو کته چې کوم دا کلیک می دی د دې چې کوم دا کلر دی دا اورنج کلر کې دا اوس هم ښکاري او نورمالي د دې د چې کوم ټیکسټ بټن د دې موږ بیک ګراوند نه سیټ کوو دا هم داسې وي بهرحال تاسو بیک ګراوند کلر هم سیټ کولی شئ colors.yellow let's suppose دا ما command s کو نو دا دې کې دا yellow color لرو but this is not recommended نو زه د څه کوم چې دا بیک ګراوند کلر ختموم دا دوباره سیف کو نو دا کلیک می چې کوم دی دا واپس دغه شي دنه پس راځو د سبمټ بټن ته او د سوري elevated بټن ته او elevated بټن سټایل ډیفاین کو او د کې به وي چې elevated button dot style from او دغه چې کوم پرایمری دی نو پرایمری سره اصل کې د بیک ګراوند کلر چینج کیږي لکه دا ز ډیپ اورنج کما او دا کمانډ اس کما سیو کوم نو تاسو کته چې کوم دا elevated button دا د بیک ګراوند کلر چینج شو پرایمری سره د ټیکسټ بټن پرایمری سره داغه ټیکسټ چینج کیږي ټیکسټ کلر چینج کیږي او د elevated button پرایمری سره داغه دا بیک ګراوند کلر چینج کیږي اوس که تاسو په دې کې دا ټیکسټ کلر هم چینج کول غواړئ نو دې کې د on primary colors dot let's suppose black به کوم پته لګي چې واقعي دا چینج شو کمانډ اس هم کو نو دا تاسو کده شي چې د سبمټ چې کوم دا کلر دی دا بلیک شو که تاسو غواړئ چې دا ټیکسټ مطلب غټ شي نو تاسو کولی شئ دې کې د ټیکسټ کوم دا ټیکسټ تاسو سټایل ورکول شي سټایل ټیکسټ سټایل او دې کې فونټ سایز sorry font size let's suppose دا ما کو 20 دا چې زو سیف کوم نو دې کې تاسو کده سبمټ چې کوم دی دا غي لک سایز سیوا شو که 30 کو نو نور به هم د دې دا ټیکسټ سایز چې کوم دی دا به سیوا شي بهرحال ډېر خنخ کاری نو زه دینا فی الحال دا ټیکسټ سټایل چې داتي ختمومه اچھا اوس کته سو غواړي چې د لمغه دغه ورکو دا د دې چې کوم دا بارډرز دي دا دغه شي مطلب راوند دي شي نو دا څه سره کې دي شي هم په دې سټایل کې بونګره دي شیپ پراپرټي والو شیپ او شیپ ته بو راوندډ ریکټانګل بارډر او دې کې ورته وو چې border radius dot circular let's suppose دا ما 20 پاس کو دا هم سیف کو نو د بټن تاسو کته چې کوم دا بارډرز دي دا اوس راوند شو نو د دې شیپ پراپرټي سره تاسو کولی شئ دا بارډرز چینج کولی شئ دین علاوه به موږ سره آوټلاین بټن لیټ سپوز د آوټلاین بټن زه دا ټیکسټ چینج کوم او وسره ز د دې دا بارډر کلر هم تاسو چینج کولی شئ again this is مطلب موږ دې ګډه چیر چر نه کوو نو دا هم دا یې ساتو خاګه تاسو په دې ټیکسټ بټن کې په دې په کلیک باندې سو کوډ لیکل غواړئ تاسو په دې اون پریسټ کې لیکلی شئ لیټ سپوز ما پرنٹ کو کلیک می پریسټ اوس دا سیف کم هارد ریلوډ شي او اوس سمپلی په بټن باندې چې کلیک کما نو ته به دې کې پرنٹ شي چې کلیک می پریسټ مطلب ایونت هینډلینګ مونږ بیا وروسته ان شاء الله په دې خبرې کوجګلوم سره سټریټ فل ویجټس وی حاضر ساتونګه صرف دا درې بټن ډیسکس کې چې دې کې تاسو څنګه کار کولی شئ